السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مفتی سردار علي د جامعه مظهر العلوم د منګورې کوم چې غټ مفتی دی، ډېر لوی عالم دین دی زمونږ د علاقې او زمونږ د خیبر پښتونخوا او د سوات خلک چې دی نو هر سړی چې دی نو هغه پیژني. داسې یو ډېر لوی شخصیت دی، هغه یو نوم لري، یو پهچان لري. د هغه یو شاګرد چې کوم دی نو هغه خوب لیدلی دی، نبي علیه الصلاة وسلام یې 2 کرته په خوب کې لیدلی دی. د نبي علیه الصلاة وسلام پیغام امت ته چې کوم دی نو هغه یې را رسولی دی چې نبی علیه الصلاة وسلام په دې خوب کې دغه شاګرد ته ویلي دي. ټول ناول خو نبی علیه الصلاة وسلام ویلي دي چې مفتي سردار علي صاحب ته چې کوم دی زما سلام ووایه، او د سلام نه وروسته ورته ووایه چې نبی علیه الصلاة وسلام فرمایي چې زه د خپل امت نه په یو څیز باندې ډېر زیات غمجن یم، خفه یم. هغه څیز څه دی؟ هغه د غټ موبایل غلط استعمال دی. د غټ موبایل غلط استعمال دی چې نبی علیه الصلاة وسلام فرمایي چې زما امت چې کوم دی هغه د موبایل غلط استعمال کوي. دا یو خوب چې کوم دی نبی علیه الصلاة وسلام دغه شاګرد مفتی سردار علي صاحب چې کوم دی هغه لیدلی دی، او بیا ورته نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې مفتی سردار علي صاحب ته ووایه چې زما امت چې کوم دی د دې نقصاني او د دې فتنې د څیز نه چې کوم دی نو هغه قلار کړي، د دې نه ویری او زما دا خوب ورته هغه واورئ زما عزتمندو. نو دا یو ډېر خطرناک څیز دی. یو پکار دی چې موږ او تاسو د موبایل استعمال کوو په صحیح طریقه باندې کوو. دا زمونږ او ستاسو دپاره د خیر ذریعه هم ګرځېدی شي او زمونږ دپاره د شر ذریعه هم ګرځېدی شي. په دې باندې موږ نیکۍ هم ګټلی شو، په دې باندې موږ ګناه هم ګټلی شو. دا زمونږ دپاره یو داسې څیز دی، یا صدقه جاریه ده. که صدقه جاریه نه وي نو ګورئ بیا د ګناه یو ډېره لویه آله ده. که موږ تاسو سوچ وکړو نو موږ تاسو که چېرته مړه شو او زما او ستا په آیډۍ کې، په ټیک ټاک په آیډۍ کې، یا د موبایل د فیسبوک په آیډۍ کې غلط څیزونه وي، فلمونه وي، یا ډرامې وي، یا چې کوم دی نو هغه ګانې بجانې وي، هغه ما تاسو شیر کړي وي او هغه چې څومره خلک ګوري که نه، څومره خلک یې ګوري، زما او ستا به ورسره په ګناه کې بالکل حصه وي. خو که چېرته ما ورته ښه څیز چې کوم دی نو هغه شیر کو، هغه اپلوډ کو، یو بیان چې کوم دی هغه اپلوډ کو، یو مسله چې دی نو هغه اپلوډ کو، یو داسې عمل هغه اپلوډ کو او شیر کو چې د هغې په ذریعه باندې امت ته خیر جوړېږي، خیر وي په هغې کې د امت لپاره. دا زما او ستا لپاره هم صدقه جاریه ده. څومره پورې چې دا تلاوت خلک اوري، دا مسله، دا بیان خلک اوري، زما او ستا به ورسره په هغې کې حصه وي. نو مفتي سردار علي صاحب چې کوم دی نبي علیه الصلاة وسلام دا پیغام مونږ ته راولېږو او مونږ چې کوم دی د خپل فیسبوک د پاڼې په ذریعه باندې امت ته چې دی نو هغه رسو. او په بل خوب کې چې کوم دی نو دغه شاګرد د مفتي صاحب چې دی نو ویلي دي چې نبي علیه الصلاة وسلام ورته ویلي دي چې دا لویه فتنه ده، غټ موبایل استعمال دا ډېره لویه فتنه ده. نو ما او ته دا فتنه سهار او ماښام بالکل چې کوم دی نو په ډاډ زړه باندې هغه ډېر غلط طریقې سره چې دی نو هغه استعمالو. پکار ده چې مونږ د موبایل استعمال کم کړو او په داسې طریقه باندې وکړو چې زمونږ دپاره د خیر ذریعه وګرځي، زمونږ دپاره چېرته د شر ذریعه هغه ونه ګرځي. د ثواب په نیت باندې به دا ویډیو د ملګرو سره ضرور شیر کوئ او د موبایل استعمال د غلطې طریقې نه چې دی نو هغه مونږ او تاسو اجتناب وکړو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.